شای سب ضرب ازب عملیات روان دي نکشن کمپلین په دې ورځو کې په کراچۍ کې څو دفعه ډېر زیاتې وسلې ونیول شوې کراچۍ مختلفو ځایونو کې داسې وسلې چې عادي ترهګرۍ یا د عادي جرایمو د سطحې نه لوړې وي هم د وسلو درنې وسلې ونیول شوې راکټونه ورسره وبل شو په کراچۍ کې مهاجر قومي مومن ګوند د هغه مشر عمل د پاکستان په وړاندې بغاوت وکړ د پاکستان مرداباد شهرونه ورکړل مهاجر قومي مومن چې پاکستان جوړ کړی دی هغه ډله پاکستان پنجاب نه دی جوړ کړی سند نه دی جوړ کړی پښتنو بلوچ خو بالکل نه دی جوړ کړی تاسو ته تاریخ معلوم دی مهاجر جوړ کړی هغه مسلمانانو جوړ کړی چې په دلی کې وو په کلکته کې وو په بمبئی کې وو په غاښته وو هغه خلک دومدې خلکو پلورونو پاکستان جوړ کړو دا هغه اولادان نن مرداباد پاکستان وی ولی ګوره یو هو د تاریخ د تاریخ یو پوان مو کو په پښتنو مغړ تور لگا نو زه دا وم چې پښتنو د ازادۍ تحریک کې چې زیات برخه وانډ اغستره د برتانیان نو د ازادۍ نو پخې د ازادۍ نه یو نه ازادۍ پاکستان جوړېدل د ازادۍ بیل شه دا هغه ازادۍ په نتیجه کې پاکستان جوړ شو دی تحریک نو پاره کې بنگالیانو ډېر زیات دي ټول زیات برخه بنگالیانو د بهاریانو د هندستان خلکو د خیبر پختونخوا خلکو د سند خلکو د پنجاب کې هم داسې ځنی ځنی پنجاب پورا نو پنجاب کې نن پر دغه سره ټول د انګریزانو سره د بلوچستان کې مطلب پاو کې بلوچستان پورا صوبه نو مختلف ریاستونو خو بیا مطلب چې په د برتانیوي خلاف آزادۍ په تحریک کې د دې خلکو ونډه واخه پورا بالکل بده کې شک نشته موږ دا وایو چې د کم په کراچۍ کې یا په کم په د پاکستان په نور یوازې کراچۍ کې نه په خور کې دي چې کم د هندستان نه راغلي خلک دي نو هغه د پاکستان د پر ډېر غټه قرباني ورکړي د خپل پلار نیکه جیدادونه پریخي دي د خپل رشتہداري پریخي دي او خپل کورنۍ پریخي دي او راغلي دي د پاکستان د ترقۍ لپاره د پاکستان د سوکالۍ لپاره دا بالکل د یو حقیقت دی خو د بد مرغ دلته کې پاکستان کې چې کوم نظام راغی او نو پاکستان چې کله د قائد اعظم د کله کله خلکو ته مو چې پاکستان د قائد اعظم تاسو تقریرونه وګوري نو دا غي نو وسو چې هغه د 14 اگست باندې د پاکستان ازادي وشو باګه دلته یو نظام شروع کیدل په او کې ډیر زیات مشکلات او د قائد اعظم خبره دا و چې دلته کې صوبایي خود مختاري دلته کې ازادي دلته به جمهوریتي د بد مرغه پاغه باندې بیا داسې عمل درآمدونه شو د لیاقت علي خان د مرګ نرسته بیا باقاعده سیول ملټری اسټابلیشمنت چې کوم دی دا په اقتدار راغی پاکستان چې کوم دی نو پاکستان کې کتا سو ګورې نو ځکه کله خلکو ته ما چې ټول نه زیاته قرباني یا بنگال هم ورکړي وو او بنگال بیل شو او بنگال بیل ځکه شو چې بنگال خلکو سره زیاتې شروع شو دا یو تاریخي خبره ده دی نه سو او د بنگال خلکو سره داسې زیاتې شروع شو چې په پاکستان د جوړېدو نورستو هغه سړی چې چا په لاهور کې قرارداد پاکستان په سټیج باندې ویلو پېښ کړو دا غنمو مولوی فضل حق هغه ته به شیر بنگال وي هغه د غدار په ټکی باندې تورن شو بیا دا شان د 10 ورځو کې د پاکستان د قومي اسمبلی چې کوم دی چې کوم ټول ټاکنه په شپږ سال وختم کې شوې دا غي ویان چې کومه غمول وي تمیز دین او بنگالیو هغه چې کوم نه پاغه باندې د غدار نه دا شنه غي اساسه محرومیت لات لات لا بنگال دا غي نه جدا شو دا غي نور څه په 1900 یو تاریخي خبره کوم د 1903 یم کې بټو سه وو یو کوشش وکړ ورسره د نور سیاسي مشرانو چې پاغه کې ولی خان صاحب مو پاره کې خیر بشمری صاحب مو بزنجو صاحب مو داشان د سنځنی ملت پال خلکو د پنجاب هغه دا کوشش وکړي چې پاکستان د فدرېشن په ساته باندې راوړي او فدرېشن جوړ کړي او په دې فدرېشن کې چې څومره صوبي دي څومره ولایتونه دي نو دا غي د خپل خپل حکومت ورشي او دا غي احساسي محروم ختم شي او دا غیر لپاره چونکه د پنجاب او بادي ډیر زیاتره پاکستان کې درش پېتره
نو دا غي د پاره یو دا غوښ چې په کومي سملای کې سورا قانون سازي کی نو پدې کې به د پنجاب اکثریت دي خو دا قانون سازي چې په هغه کې صوبو سره زیاتې کی نو سنټ یو اداره جوړ شو چې په هغه سنټ کې د ټولو صوبو مساوي د بده مرغه مطلب چې هغه سيزونه وخت په وخت کتا شو ګوري نو پاکستان کې جمهوریت اونې چلے دو د بټو صاحب نرستو پرویز مشرف صاحب راغې بیا دا دا ساری زیول حق راغې بیا دا نرستو پرویز مشرف راغې نو دا غې نرستو په دغه خلکو د اساسي محرومي د کراچۍ په خلکو کې لږ زیات شو کراچۍ کې سره دوه مسلې وي یو هم مسله دا و چې سن چې کوم دی نو هغه د پاکستان دویمه صوبه و خو وړا و نو هغه سره یو طرف ته زیاتې بل په سن کې چې کوم اکثریت نو ظاهره خبره هغه د سندیانو ا د اردو نو د سندیانو او د اردو سپیکینګ چې د مونږ ماجر دا غي ترمنځ یو دغه شروع شو یو تضاد شروع شو او دا غي تضاد لکبل پس دغه ماجر چې کومو په غي کې احساس محرومیت زیات شو هغه بیا مده دا ام کی ام کې چې کوم زیات خلکو نو د کی زیات د جماعت اسلامي خلکو بیا ورپسې پیپلز پارټي او مسلم لیگ والے پکې مو سدانه چې دا دیو پټه خلکو خودی بیا راجم شو دی بیا د خپل حق د پاره یا د خپل سروي ول د پاره د تنظیم جوړ کو او موږ دا وای چې سیاسي تنظیم چې کوم دی نو په کاردار چې سیاسي د لارې د هو ام کی ام مسله دا وای چې ام کی ام او چې کله دلته کې دا د دې اتل دا دا 80 د لسیزه چې کومه اته په دې منځ کې چې دا کلرالو نه دا لکه ورسره تشدد شروع شو او تشدد شروع شو د تشدد د ټولو غټ کار په شمن سه اساسي بحث چې دلته د اساسي سوال چې دلته د غدا دی چې هغه څه چې په اصطلاح د پاکستان د جوړېدو دلیل ګڼل کیږي پاکستان کې نظریه پاکستان په نوم باندې کله چې بنگالونو جدا کیږي کله چې ایم کیو ایم غندې ګون چې پاکستان جوړ کړی دی هغه بیرته مجبوریږي چې مرد آباد پاکستان وي پخکاری وي او یوازې الطاف حسین په لندن کې نه دلته په کراچۍ کې خلک داغه مرد آباد نه وروسته وتل مظاهره وکړه لکه دا الطاف حسین په طرفداري نو دغه مشروعیت یا لجیټیمسی د د د دغه نظریه غن بیا پات کیږي کنه دغه نظریه نو معلومیږي چې ناکام ده نو دا سره کنه جی چې زما د خیر له جزه دا ومه چې بالکل احساس محرومی شته چې کوم دی د زیاتی شته پاکستان کې دا بالکل دغه څه شک نشته او خبر دا سره چې دا بالکل هغه اخیری حتی چې کوم دی نه دی ته نشي رسیدلی زمان دازه داره چې پاکستان کې اوسمو یو فدریشن دی او پاکستان کې زیات خلک چې ګنده غواړي چې پاکستان دې دغه شي خدایغه د پردار چې پالیسي بلګ بدلون غواړي کله پالیسو کې بدلون رانغه نو بیا با زمان دازه داره چې بیا به ظاهر خبر ده خلک دغه کیږي ګوره دا بدلون تاسو ګوري دا بدلون زه دا ګورم چې چې پاکستان کې جمهوریت دی کنه نو د پاکستان سروایوول کې دی شي که پاکستان کې جمهوریت دي سره هم جمهوریت چې هغه کې مولا خبره پوز کوي نه هغه جمهوریت چې پاره کې او پیسې نه پارلیمنت کوي هغه جمهوریت چې کم تاسو په 13 پیرا قتل وګور ځکه کله کوم په پاکستان کې خاموش دوه درې انقلاب دي خاموش یو انقلاب دی چې په 1900 وسلو ختم کې پاکستان جوړ شو ٹھیک شو ټیک ته بالکل مطلب یو ډېر وګت جدوجہد شو خو پاکستان پکې بیا راغی بالکل جوړ شو پکې دویم په پاکستان کې چې کوم ته خاموش انقلاب و منو هغه په 1901 یو ایم کې ډېر زیات تباہی شو پاکستان دوی سي شو پوجو نه په دلته کې سزنی منطقه چې کوم د هند په قبضه کې و خو بټو سه و نه صرف هغه حالات باندې قابو مونته ور سره دا یو غټ تاریخي کار چې هغه کړو هغه د 1903 یو ایم یو عین او درې من خپل د بوټو په عمر کې هغه عین د منځله د بوټو د بوټو صاحب دولت ګوخه شو بوټو صاحب ته د بوټو صاحب چې ګوره چې د 1903 یم عین شو دا غي نرسته د بوټو صاحب د چاپوینا یا د چاپلمسون د خیبر پختونخوا چې کوم سیاسي مشران وغي سره اختلاف شو بلوچستان سره اختلاف شو سن کې دغه اختلاف شو په پنجاب کې چا د جمهوریت او د فدریشن چغواله غي سره اختلاف شو قصوري سه
ټیک شو دا مسالې ته کړالي خدای مطلب یو سازي شو بیا که تاسو خیال کړئ بے نظیر بوټو او نصرت بوټو دا غیر ریلایزیشن کړو اوس چې راکم انقلاب دین دي ته زد اپریل 2010 انقلاب هم چې په کم کې اتلسم ترمیم راغله دي چکه چر په دې ترمیم باندې عمل درآمد شي زه دا وایم چې پاکستان بچ کی شاید صاحب نواز شریف زیات یعنی تصمیم اصل چې پاکستان کې نيسي اگر نواز شریف دې کرا هل شریف دې نه باندې خبر شته نه اساس خبره ده زه دا وایم چې به ډېر بهترین قانون به جوړ ډېر ښه قانون به ډېر ښه قانون به جوړ شي لیکن بخنه غواړم ک دا قانون د پاکستان د پوز د مشر د لوی دریستیز د حکم تابعی ان دغه وس عمران خان او طاهر القادری چې څنګه راوځي سره کو نو ته دا وازو سره جوړ شي چې دا پوز را لګیلی دی ماشالله راځي دا یواز موږ رایل شریف په دې باندې نشو دی نه شخص نه دوم اداره دوم اداره اورو کې مسلې شته اداره مسلې به ادارو کې مطلب چې ریزرویشن یې ځکه چې پاکستان هغه حالات او نظام داسې دی چې پاره کې مسله د جمهوریت ته مکان نه دور کړی شي چې جمهوریت تلته کې مستحکم شي جمهوریت نظام دی دا شي هغه ته مکان پاره کې دا یو خبره شته هغه موږ یوازې د سات کې چې یوازې رایل شریف پور تړو نو ځواب خل داسې باندې مسلې شته یو خو پوز دی کنه راحل شریف نو پوز منحز دی اداره لیکن دلته پنجاب هم دی کنه یعنی په دغه محرومیتونه پنجاب هم دی اوس تاسو وګورئ بلوچستان ته تاسو لاړ شئ هلته بل رقم حالت دی هغه خلک اوس بله ازادي غواړي یو تاریخي فرصت پیدا شو پښتنو ته چې اقتصادي پرمختګ یې هغه د کاشغر دغه کوریډور د اقتصادي کوریډور د ګوادر کاشغر کوریډور لیکن پنجاب هغه د پښتنو د سیمه نه واخسته نو هغه یوازې نه فرصت پیدا کیږي کالاباغ مخه ونیولل لکنه هغه څرخه میولو بابا اوس دا کوریډور پنجاب اخلي ورنه کنه نو په دغه حالت کې به بلوچ او پښتون په دغه فدراسیون کې ځان څنګه ویني مشکل ده دغه ګورې دوه خبرې ځکه چې وو پاکستان کې موږ دا یو صرف پنجاب نه پاکستان کې یو مایند سیټ دی او مایند سیټ د پاکستان په هر شوبه کې شته په پنجاب کې هم شته په سند کې هم شته په پښتنو کې هم شته په بلوچستان کې هم شته هغه مایند سیټ چې کوم دی هغه مطلب چې دا هغه جمهوریت نظام چې کوم دی هغه ته قابل قبول نه دی هغه مطلب چې هغه سیاسي نظام چې کوم دی هغه د زړه نه نه تسلیم کړي هغه تر اوسه پورې مطلب دا طرحه ګرای باندې چې کوم مونږ خبر دي نو هغه اوس دې سره متفق نه دی هغه مایند سیټ هغه اوس هم ترګري د خپل اهدافو لپاره پکاري هغه مایند سیټ چې کوم دی هغه اوس هندستان سره د خط اړیکاتو یا د شخړو د وارولو په حق کې نه دی هغه اوس هم د افغانستان چې کوم دی یو آزاد خود مختار ملک نه ګڼي هغه اوس هم د ایران سره چې کوم دی نو په ډغره کې دی دا مایند سیټ دا یوازې په یو ځای کې نه دی دا یو مایند سیټ دی د دې مطلب پرمختګ شوی دی دا په دغه کې د خلکو په ذهن کې دا کینولی شوی دی دا مایند سیټ چې استابلیشمنت په نوم باندې پاکستان مثلا دا یوازې ګورې چې یوازې استابلیشمنت نه په مذهبي جماعتونو کې د ټول نه زیات دی په پیپلز پارټی کې شته په مسلم لیگ کې شته زما په پښتنو کې د ټول داسې خلک دي جمع سره دا وسته ده حاکم د پښتونخوا کې تا پاکستان تاریخ انسان بالکل دا دی نو اوس دغه مایند سیټ چې سو پوری لارې ته نه راوسته شي ترغه پر بده مسلې ها نو راځي چې دغه وضعیت وګورو پښتونوب باندې اور بل دی دغه خواوي دغه مایند سیټ حاکم دی دغه مایند سیټ چې افغانستان دشمن ګڼي دغه مایند سیټ چې هندستان دښمن ګڼي راتلونکو څه رقم ګوري څه رقم وضعیت سره پاکستان مخ دی او داغه اثر په پښتنو څنګه دی تاسو ګورئ اوس امریکا کې انتخابات نو ست ترامپ هغه کوم ویر روان دی خنشته دی مودي چې اوس هندستان تر اوسه پورې په دونه ښکارا توګه د بلوچستان او د پاکستان د شمالي علاقه ګلګت بلستان د دې خبره نه وای دا کړی لیکن مودي اوس دا خبره کوي مودی او ترامپ او د بل خوانه دغه مایند سیټ په پاکستان کې دغه تضاد سر مخ کیږي نو څه نتیجه به ترلاسه کړي ما هو تاسو ته وایم چې دغه مایند سیټ
د دې ټیکولو د دې اصلاح ډیره ضروری ده. کدا اصلاح ضروری نشي خطرې شته ډیر زیات خطرې ده. یو دوی خبردار چې تاسو دا مایند سیټ چې کوم دا مایند سیټ دا پښتانه یا دا پاکستانی او افغانان چې هغه غواړي چې دا دواړه هوادونو کې د امن دي دواړه هوادونو کې د سوکالي یوازې پښتانه نه غواړي. پنجاب کې هم ډېر خلک دي چې هغه غواړي چې په افغانستان کې د امن دي. پښتون کې هم ډېر خلک دي چې هغه غواړي چې په افغانستان کې د امن دي. پنجاب کې یوازې د نواز شریف نه ده ډېر خلک فیض احمد فیض او د هغه پنجاب هم دي اعتزاز سنم دي اعتزاز سنم دي نه ډېر زیات خلک دي چې هغه غواړي دا سیاوس دا خبر نه خو زما چې دا مایند سیټ چې کوم دا من پسند قوتونه چې کوم دا یو بل ته نه پریدي چې نس دی یو بس ټیک شو. دا دوه دوه خبردار چې تاسو دا ذکر وکړو د کوریډور باندې کې بالکل څه شک نشته چې کوریډور په پاکستان کې په غیمن ډېر سخت اختلاف دی. ډېر سخت اختلاف دی چې دا کوریډور یو د سره برانچزو د کې نه وېستو نه ایستو نه سنټرالو د یو کوریډور د دینه چې کنده بالکل د دی حویلی به تاسو نوم اوریدل لپټاپه د حویلی نه دا بالکل سیخ بالکل نیغ بلوچستان ګوادر تر رسیدل او د دینه بیا په ځای چې کوم دین برانچونو افغانستان ته برانچونو د بدخشان د لارې هم راغلی او یو او د دلته د تورخم د لارې مو د مختلفو اتلارې وی افغانستان ته هغه کې د بدلون راوستو هغه باندې خلک خپه دي ټیک شو. زمونږ اندازه دار چې دا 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 کوریډور او کوریډور سره رستو چې کوم خبرې دی لکه په هند کې په ټرمپ په یو اس کې چې کوم انتخاباته شو فار د فرست ټایم چې کوم دنو چې چا شکست خوړلې دي چې هغه ته هیلری کلینټن وی هغه خو شکست تسلیم کو هغه ومنو خو خلکو نه دي د امریکای خلکو نه منو. دا یو ډیره خطرناک خبره ده. دا یو ډیره زیاته خطرناک خبره ده. تر اوسه پورې مظاهره روانې دي. کله چې خیال کړی مخ چې کله د بوش انتخاباتو نو پاره کې چې کوم دین پاره کې هم اختلاف وو خو په یو کې بس څنګه فیصله وشله دا بس هغه شو بس خبر خلاص ده. اوس خلک راوځي خلک داغه دا زمان د دې چې دا د دنیا یو بل طرف ته بوزي د دغه چې کوم دین د چین چې کوم دین د چین کوریډور یا ګوادر تر رسیدل دا هم یو ډېر غټ قدم دی. نو په دې کې مطلب اوس ګوري چې دا نور علاقي ملکونه یا نړیوال هیوادونه یا نړیوال قوتونه سکي خو زموږ دا خیال دی اور سره سره اور سره اور سره چې وګورم بل طرف ته کستا شو ګوري بالکل مودي او انتها پسند یو سخت دریغه سره دی خو خبر دا سره چې راغال دی چې په دنیا کې هغه خپل یو سټیټس چې کوم دی هغه استابلیش کړي دا مې څنګه خبره ده مودي هغه د ګجرات مودي چې وو اغه مودي اوس غن فرق نه پیدا کړ ځکه اوس مودي د دنیا د ډېر هوادونو سره هندستان ډېر خېړی کې لري ک یوې خن امریکا سره ډېر خېړی نه اړي کې لري د چین سره اړي کې خېړی دي نسبت د پخوانه فرق پیدا کړی دی. ما هوته ستوي چې اوس د نړۍ اوس هغه نړۍ نه ده د شوروي د وړاندې نو رسو دا د ډېر فرق راغلی لیکن پاکستان خو به د دې فرق دا وایو مونږ هم دا وایو چې پاکستان کې چې کوم د مایند سیټ ته فکر دا چې د نوي زمانه د نوي زمانه د نو تقاضو مطابق پالیسي جوړ کړي. درست زما سره چې توقع سونه ده د مایند سیټ نه چې ګوادر د کوریډور د پښتنو نه اختطاف کړي اوم دا مایندسټ د چې په پښتونخوا کې پښتو ژبه د نصاب نه وباسي د پښتنو مشرانو نمونه د نصاب نه وباسي تاسو غفار خان مې یادوي تاسو باچا خان مې یادوي تاسو فلان کې مې یادوي اوم دا مایندسټ د چې په بلوچستان کې هر ورځ د بلوچو مړي د سړک په سر پراته په دشت کې پراته او هغه مجبور کړی د ټوپک وخلی نو اوم دا مایندسټ د کشمیر په سر لانجه شروع کړی دا او هندستاني دښمنۍ ته حالت تر اوسه ده نو د دې اصلاح زیاته ممکنه ده او که فساد خواته تک زیات ممکن ده. دا بده غلې چې اصلاح کوشش په تر اخیری پوره کړ اصلاح ډیره ښه ده. اصلاح ډیره ښه ده ځکه چې د کتا شو ګوري کدا اصلاح و نشي نو د دې وړاندې په دې عرب کې چلو شو او عرب کې سره وان دي اصلاح و نشو نو دا غي د وجه نرستو دا شروع ده. زما دا خیال چې دا اصلاح د پښتنو په حق کې ده دا ټول ولسونو په حق کې ده ځکه چې چر دا دلته کې د کوریډور پاک لا د چین او د هندستان په منځ کې یا د چین او د امریکای په منځ کې چې کوم مطلب کې شخړې پیدا کیږي نو داغه مرکز او داغه وکټمز او یا پښتانی زما دا خیال چې پښتانه په کار دار چې پښتانه یو
الټ شي په کار دار چې پښتانه پښتانه نو ګوره کې اسلاکیږي خو یو وضعیت برزې کنه سیدا اڅب نورمال حالت نورمال حالت راځي حقیقت وځي خو ک نه اسلاکیږي او د ټول سیمه د یو کرایسس یو بحران خواته ځي په کار نه چې لور بر پښتانه دغه ته ځان د وس نه آماده کی که دغه سي تقسیم وي دغه سي ویشل شوی وي دغه سي اختیار بل چا سره وي نو بیا خو به بخي پښتانه سیلاب وي سي کنه نو ګوره خبر ده چې جاغي کې دوه خبر دي کنه چې زما د اخیره جزوه مچ الټ خامه خپه کړ دي پښتانه به بالکل الټ پکار ځکه چې دا کم حالات راځي او دا چې کم مطلب دلته کې شخړې پیدا کیږي دغه نه به زیات نقصان چې کم دي نو هغه په پښتنو ترسي اوس مونږ چې کوم مطلب زمونږ چې کوم کوششونه لمونږ وایو چې یاره دا د پاکستان او د افغانستان ترمنځ چې کوم دا د بندیزونه دی او د تګ را تګ باندې پابندین د دې زیات نقصان پښتنو تري دا دواړه تقریبا د یو بل نه د جدا کېدو حالت کې دي بلکې جدا شو او زه د عوامو چې مونږ وایو چې د خلکو ترمنځ ګوره د شوروی خلاف د جګړې په دوران کې د پاکستان او د افغانستان د ټولو زیات دښمنۍ و زیات چې کوم دینو کته کتلې نو د غیر ایډوان په هغه وخت کې خلې میټو د غیر ایډوان ټلویزیون او یا د غیر اخبارونه یا نور داسې ارګنس چې کومه غو د یو بل خلاف ډېر سخت پراپاګاندا کوي خو په خلکو پندیز نه لګیدل خلکو باندې مطلب تګ را تګ آزاد او کارډ باندې خلک تلو بغیر د پاسپورت خلک تلو راتلو تجارت آزاد او ټیک ته لیمټډ خو تجارت ته دا شن کتا شو ګورې په چمن کې هم دا حالو نو اوس مطلب چې کچر دا بندیزونه دګې نو ظاهر خبردار چر دینا زوم نه خبره متا سوم نه خبره نو موږ ته نقصان زیاتې موږ وایو چې دې ترمنځ سمره تګ را تګ نو در پاکستان هم په پایده کې لري در افغانستان هم په پایده کې لري نو دې معنی څوک ده هم دا مایندسټ ده کنه تاسو بالکل اگزیکټیو دا و هم دا مایندسټ ته چې هغه کوم وایي چې دا دواړه دیو بل نه جدا کړي چې دا سوره جدا کی د دې نقصان پاکستان ته هم ده لري د نقصان افغانستان ته هم ده نو کوم مایندسټ اسلشی ټول سیمه ته ګټه ده او کومه اسلشی نو یوازې پاکستان او افغانستان ته نه لري په هندستان باندې و مسرات پروزی په سنټرال ایشیا و موزي په ایران و مرزي او بیا بدل ته کې چې کوم ده نو زما د اخره چې په خوا سو کار کول وارو بیا وارنټر اوس بیا یو بل وار راځي او په دې حالت کې زه دا ومه چې د کومونو ترمنځ تفاهم ډیر ضروری دی د کومونو ترمنځ تفاهم ډیر زیات ضروری دی زګی چې مازه په نوم باندې دل ډیر زیات نو لکه لګه خو پښتانه باید سره یو بل سره نږدې شي په دې مرحله کې پښتانه ته خپل کوم دی یو بل سره تفاهم پکار دی د پښتون د پنجابی سره هم تفاهم پکار دی د پښتون د ازبک سره هم پکار دی د پښتون د تاجک سره هم پکار دی د پښتون د ایران سره هم پکار دی زه دا وایم چې د عبدل کې په دې منطقه کې ایون چې پښتون د ترک سره هم پکار دی کته سو ګورې دل کې یو ترک غټ قوم دی یو فرشن دی یو افغان دی او یو هند دی دا سلور غټ کومونی په دې کې بیا واړه واړشته خدا سلور غټ دلته کې زمونږ چې کوم دین دی ته مونږه کلچر وایو یا وته غندارا تهذیب وته خدا هغه سلور تهذیبونه دي کدا دې سلور تهذیبونه ترمنځ تفاهم ني نو دا د جنگونو مرکز دی دا د جنگونو مرکز به وي دا مبلري ډېر ډېر زیاته مننه کوم مدن شرباني خیر اوسې سلامت سي ترانه جنکو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې مونږ سره وي راتلونکي باس پورې پخته سپارو الله مو مرسته.